الله الرحمن الرحیم وإلى مدین أخاهم شعیبا لګلو مونږ مدین والو تارور د شعیب علیہ السلام فقال وی یا قوم اعبدوا الله وقوم زما عبادت کوي د الله ورجو اليوم الاخره او امید ساتي درځي د آخرت ولا تعثوا مگر زی فی الارض پزمکه کې مفسدین فساد کوونکی فکذبوا نو تکذیب وکړه دروغجن کدلرا فاغذتهم الرجفه نسدی لرا زلزله فاصبحوا فی دارهم جاسمین وګرځیدل دی په کورونو خپلو کې پړمه خبرات وعادا وثمود عادیان و سمودیان وقد تبین لکم او تاکی سراخ کارشوی تاسو تا فی مساکنهم فزید و سیدود دیکیم پکورونو دیکی وزین لهم الشیطانو او خکار کرو خیست کرو دیت شیطان اعمالهم عملنا دی فصدهم بندول دی لران السبیل دلار د الله نا وکانو مستبصرین او دیو ډیرو خيار وقارون وفرعون وهامان قارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم او تاگی سرا راغلو دیتا موسی علیہ السلام بالبینات بدلائلو فاستکبروا تکبروا کو فی الارض پزمکه کی وما کانوا سابقین او نو د اخلاصی دن کی د الله نام